محترم لیدونکو سلام له یک څخه د لسو بجو خبرونو ته مو هرکلی کوم. د بیړنیو حالاتو د کمیټې غړي وایي چې د راتلونکي ژمي لپاره بشپړ چمتووالی لري او د طبیعي پیښو له امله رامنځته شویو ستونزو ته به په خپل وخت لاسرسی وکړي، خو استازي نیوکه کوي او دوی په دې برخه کې په ناغېړۍ تورنوي. ولسي جرګې د بیړنیو حالاتو د کمیټې غړي جرګې ته وربللي وو څو پوه شي چې په ژمي کې ستونزې څه دي. په دې اړه پام وکړئ چمتو شوي رپورټ ته. دلته په کابل کې د ډیرو خلکو ژوند هم دغه ډول دی. د هغو کسانو ژوند چې اکثره په واک کې دي او د سیاست او دولت څرخونکي دي ژوند یې شاهانه دی. په ګرمو کورونو کې اوسي او تګ راتګ یې د کال په وروستي ماډل موټرونو کې دی. خو سلګونه کیلومتره هغه خوا په هرات ولایت کې له یو زر د ډیرو کورنیو ژوند په ډیر توپیر کې دی. هغوی په منفي اووه درجې سړه هوا کې یوازې دغه تفریحي خیمې لري چې د هرات اوسیدونکو هغوی ته ورکړي دي او له همدې سره د ژوند شپې ورځې تیروي. استازې نیوکه کوي، خو د بیړنیو حالاتو کمیټه وایي چې د طبیعي پیښو ستونزو ته بشپړ چمتووالی لري. چرا وقتی که مهاجر پیدا میشه آنن به اینا خیمه داده نمیشه که حداقل اولین چیز و ابتدایی ترین چیز یک خیمه هست که یک سرپناه از باران یا از باد اینا رو محافظت کنه. تدارک و ذخیره مواد غیر غذایی شامله 5796 باب خیمه است، 22275 تخت ترپال است، 7369 سید آشپزخانه است، 465019 تخت کمپل در ذخایر ولایتی فعلا عملا در دسترس قرار داره، در صورتی که ضرورت شوه میتونه توزیع شوه. دا د بادغیس او غور ولایت بې ځایه شوي دي چې د وچکالۍ او ناامنیو له امله دغه ځای ته راغلي دي. حتی میرمنې تر همدې خیمو لاندې اولادونه دنیا ته راوړي د دغې یوې په څیر. در بین دو تا قبر تولد شده در می حالت. خو دلته د بیړنیو حالاتو د کمیټې غړي د روان ژمي لپاره د خپل چمتووالي په اړه خبر ورکوي او هغه ګامونه چې اخیستي په اړه یې غږیږي، خو د استازو لپاره د منلو وړ نه دي. مجموعا 53211 تن این مواد است. البته در چند ماه گذشته موادی که توزیع شده البته در ولایت مختلف تحت نظر والی ها و کمیته های استرار ولایتی مجموعا 17800 تن مواد در چند ماه گذشته بنابر تصمیم کمیسیون استرار توزیع شده. ای اگر مواد حالت استرار بود که برای همین زمستان باید نگاه میکردین که به این حالت برای مردم داده میشد، ای به برج اسد و سنبوله این مواد توزیع شد، ای چطور به حالت استرار است جناب وزیر صاحب محترم؟ کمیته استرار مردم غور به عنوان یک انسان و عزت دارن، حرمت دارن، لاقل مسلمانن، لاقل انسانن. چرا غور مردم غور شما میشکنانین؟ چرا مردم هرات به مردم غور کمک کنه، از خانه خود کمک کنه؟ با هرات که دغه بی‌ځایه شوی ستونزه په افغانستان کې د ورته ستونزو یوه کوچنۍ بېلګه ده. مرکزی، شمالی او شمال ختیځ ولایتونه تر دې ډېر بدتر وضعیت لري. اوس خو تازه د ژمي په پیل کې یو. هر کال د ژمي په سړو او د پسرلي په سیلابونو کې خلک قربانۍ ورکوي، ډېرې سختې او دردونکې قربانۍ. د بیړنیو حالاتو پر کمیټې هم نیوکې کمې نه دي، خو د دغې کمیټې خبره هم په پرله پسې ډول همدا ده چې ناغړي مو نه ده کړې او نه یې کوو. اشرف غنی احمد زی وایي چې چمتو دی څو د ټاکنو په اړه د ولسمشریز ټاکنو له نماندانو سره مناظره وکړي. اشرف غنی احمد زی وایي چې جنرال عبدالرشید دوستم د افغانستان د ویشلو د مخنیوي په موخه له ډاکټر عبدالله سره نه دی یولاس شوی. دوستم وایي که چیرې په راتلونکو ټاکنو کې له ډاکټر عبدالله سره یولاس شوی وی نو په ټاکنو کې بریا سلو په سلو کې قطعی وه. د ډاکټر عبدالله ټاکنیز دفتر د جنرال دوستم د څرګندونو په اړه سنوی. په همدې حال کې اشرف غنی احمد زید ولسمشریز ټاکنو نور نوماندان مناظرې ته وربولي. او وروستی خبر هم دا چې د چک په جمهوری کې په دغه هیواد کې د فلسطین سفیر ووژل شو. د چک امنیتي چارواکو رپورټ ورکړی، هغه چاودنه چې د فلسطین د سفیر سید جمال په کور کې شوې نوموړی وژل شوی، خو چارواکي وایي چې د دغې چاودنې لامل تر اوسه نه دی روښانه. بل پلو د فلسطین د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې چاودیدونکي توکي په چک کې د فلسطین د سفیر تر دروازې شاته ځای پر ځای شوي وو. قدرمنو دا وتر دې دمه وروستي خبرونه له ملتیا مو منندوی یمه.